د فیرزو انسټیټوټ زکونکو شپږ شپېته قلمه هنري اثار د علومو اکاډمۍ په اندوګرافي موزیم کې نندارې ته کېښودل شول چې پکې خطاطي، میناتوري، لاسي صنایع، تزئیني او نور اثار شامل دي. د فیرزو انسټیټوټ مسؤلین د هنر پیژندلو او د نومرکو هنرمندانو کلتور یوازینی بنسټ د علومو اکاډمۍ بولي. بنا نیاز است ما در یک مرکز علمی و فرهنگی معتبر آثار به نمایش بگذاریم و نقد و نظرهای هموطنان عزیز خود را داشته باشیم. بلې خوا د علومو اکاډمۍ مسؤلین د فرهنګي او تاریخي اثارو په راټولونه او د هیواد په موزیمونو کې ساتنه د تمدن پیژندنه او کلتوري ادبي وایي چې اوس مهال د علومو اکاډمۍ په اندوګرافي موزیم کې له 2000 قلمه ډیر د بېلابېلو قومو هنري او کلتوري اثار ساتل کیږي. در این موزیم تقریبا 2000 پارچه آثار اتنوکی موجود می باشد که از ولایات مختلف افغانستان به اساس جمع‌آوری و به معرض نمایش قرار داده شده است. د افغانستان تاریخی میراث ده، د افغانستان کلتوری شان، د افغانستان د قومونو د ثبات شان، دا به ان شاء الله العزیز د تپو اکاډمی علوم کې ساتلی وي. د فیرزو انسټیټوټ مسؤلینو په وینا دغه انسټیټوټ په کال 1999 کابل ښار کې په فعالیت پیل کړی او تر هغه وخت راهیسې په سلګونه ځوانان په بېلابېلو برخو خطاطي، میناتوري، تزئیني او لاسي صنایعو برخو کې روزلي او ټولنې ته د خدمت په موخه وړاندې کړي دي.